الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا الآية. اللهم صل على سيدنا محمد وصلى صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصلى عليه ترحم صلاة وسلام رستا. زمان دي محبتونو محور الله دي الله دين دي الله پیغمبر دي. لو استاذ محمد عاطف سرا زمان دي سیمه دي منطقه دي قوم کم تلول نستا. زمان لده سرا الله دي الله دين ستر دين او د الله ستر پیام او د دین ستر کار له ده سره مشترک دی. باور وکړئ چې په کومه ورځ چې استاد شهید شه، په هغه شپه زموږ په کور کې داسې وه لکه زموږ کور کې چې شهید ایښی، او هغه ماشومان ښځې نر ټول په غم وو. استاد یوازې کور پورې مربوط نه دی، موږ د نړیوال نبی امت یو، موږ د رسول الله امت یو، موږ د الله د پیام وارثان یو. موږ ځان خاورې پورې، سیمې پورې، منطقې پورې نه تړو، موږ ځان الله پورې تړو، ځان د الله دین پورې تړو. رسول الله استاد د بین المللي اسلامي غورځنګ غړی وو، او هغه د امت بچی وو، هغه د امت ژوندون غوښته، هغه د امت د احیا دپاره، د قرآن د نظام د سرلوړۍ لپاره هغه کار کوو. زه لږ شلمه صدۍ ستاسو خدمت کې ږدمه چې دا چا وزلی دی، دا چا کړی ده، او دا ولې. زه په دغه باندې لږ ستاسې په خدمت کې یو څه نوکات ږدم. د افغانستان تاریخ هم ستاسې په خدمت کې نوږدمه. په نولسمه صدۍ کې چې کله استعمار فرانسه، په همدې توګه انګلستان، ماسکاو او استعماري ځواکونه اسلامي نړۍ ته راغله، په اسلامي نړۍ کې د انګلستان، د فرانسې او په همدې توګه د یونان لښکرې ترکیې ته ننوتې، او د ترکیې خلافت عثماني ړنګ کړ، او د خلافت عثماني مشران دا یې د مالټا زندان ته یووړل، او زیاتره په شهادت ورسول. هغه لوی خلافت چې تقریبا دوه دېرش هیوادونه، عربستان، سعودي، کویت، بحرین، ته بلجیم او بلغاریا او ته سربیا پورې دا خوره وره سیمه، نیمه اروپا او تقریبا آسیا او لوی هیوادونه دا د خلافت عثماني تر چتر لاندې وو. دغه موده کې چې کله خلافت ړنګ سه، له دې نه وروسته بیا په امت کې هیڅ سړی نه وو. امت مړ وو، او امت په مرګ محکوم وو. امت کې ژوندی انسان نه وو، او امت په جمود اخته وو، امت په مرګ اخته وو، امت کې ژوندی انسان نه وو. په 1928 کال چې کله په مصر کې اسلامي غورځنګ جوړ شو، امام حسن البنا هغه د اسلامي غورځنګ اساس کېښوده. نو له دې نه وروسته اسلام په نړیواله سطحه د نظام په توګه مطرح سه، اسلام په سیاست کې مطرح سه، اسلام په اقتصاد کې مطرح سه، اسلام د ملتونو په ازادۍ کې مطرح سه، اسلام په قیادت کې مطرح سه. له دې نه وروسته، له دې نه مخکې اسلام جامد و، اسلام په هڅ کې نه و. له دې نه وروسته بیا استخباراتي شبکو د لندن، د پاریس، د واشنگتن، د مسکو لولو شخصیتونو هغوی د اسلامي امت په رهبرانو باندې، د اسلامي امت په لویو شخصیتونو باندې هغو دراسي کړي دي، هغو څېړنې کړي دي. دا اوس سی آی ای په همدې توګه موساد او څومره استخباراتي شبکې چې دي د اسلامي نهضتونو، د ژوندیو رجالو، د رهبرانو په شخصیت باندې هغوی باقاعده لیکنې لري، هغوی څېړنې لري، او هغه لوی دښمن بلي، او هغه له منځه وړي. زه ستاسو خدمت کې یو عرض کوم. دا ډاکټر صاحب قبله ایاز دا د پېښور پوهنتون استاد دی، او رئیس مو هغه یو ځل دلته موږ مېلمه و ننګرهار پوهنتون 50مې کالیزې ته راغلی و. دا مطیع الله تراب صاحب نه دی، دا که فکر مې دا یو عادي شاعر دی، نه کوم سیاست مدار دی، نه کوم عالم دی، نه بل دی، نه بل دی. لیکن هغه تقریبا د $40,000 پروژه په ده باندې د حفیظ الله تراب په زندګۍ اخیستې وه، چې دا مطالعه کې سی آی ای نه اخیستې وه، چې دا
څنګه حماسي شاعر ده څنګه شخصیت ده د سند دا عادي قضيه ده د عاطف شهادت دا عادي قضيه ده دا لوی استخباراتي شبکه نو دا په دې کې لاس لري او پام دې لوی دښمن استعمار موږ دښمن بلي او موږ وژني او رهبران په نه خکې تاسو ګوري امام حسن البنا هغه د قاهره په واټ کې انګريزانو په شهادت ورسو او سید قطب وایي چې زه په امریکا کې مزده کړې کولې زه بورسته تلوم په ټول لندن کې په ټول واشنگتن کې الته هغه جشن او الته ټول په اصطلاح خوشحالي وو او ویلې چې د انګريزانو د امریکایانو د اسلام د دښمنانو لوی دښمن په شهادت رسیدلې نو داسې عادي خبره نه ده د عاطف په مرګ باندې او د په شهادت باندې د اسلام دښمنان هغه خوشاله دي او د هغه سینې یخې دي خو د هغه سینې به الله نه یخې یریدون لیطفئوا نور الله بافواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون د عاطف وینه دا به فواری راوړي او دا به دلته حماسي وزېږي او دلته به رهبران وزېږي شخصیتونه به وزېږي دا یوازې عاطف نه دی او دا لوی قافله دی لوی کاروان دی دا د رسول الله کاروان دی او دا د اسلامي نهضتونو دا تجدیدي کاروان دی دا د اسلامي نهضت کاروان دی زه لنډو جملو کې تکینه زه فقط د تاریخ افغانستان یو دوه نورې پانې را اړومه ما جمعې مانځي کې په دې باندې بحث کړی و ګهی صاحب هغه په دور کې د ته کښېنه د ګهی صاحب د هغه په دور کې د ظاهر خان په دور کې دا عالم نه و نه کوم لوی لیکوال و نه قلموال و او نه لوی شخصیت و لیکن استعمار نه څه زغملی هغه د اسلام ژبه وه او هغه د اسلام نمایندګي کوله د مسکو د سفارت نه ډاکټر نجیب الله او په همدې توګه د کی جی بی لوی لوی شخصیتونه استاذ ماخم محل د کور په دروازه کې په شهادت ورسو استاذ عبدالرحیم نیازی رحمه الله هغه د څلورم سن محصل و د څلورم سن محصل دغه به کوم شخصیت وي دغه به کوم نبوغي دغه به کومه رهبري لیکن مسکو نه څه زغملی د عبدالفتاح نجم په وسیلې باندې د شاهي کورنۍ د ډاکټر په وسیلې باندې استاذ یې د علي آباد په شفاخانه کې د زهرو پیشکاري وکړه هغه یې په شهادت ورسو دښمن به په دې ارمان چې د نیازي په مرګ او یا به د لویو شخصیتونو په شهادتونو باندې دا نهضت خاورې کړي لیکن هغه یو لوی طوفان راول او هغه وینو او هغه قربانیو سره امپراتوري د تاریخ کنده ته وسپارله نو غرب دی واوري سی آی ای دی واوري چې دا هغه امت نه ده دا هغه تاریخي دور نه دی چې یو څو محدود کسانو دا ملت نوابغ لري شخصیتونه لري رهبران لري سیاستوال لري مفکرین لري انشاءالله دا ملت به نه خواریږي او دا ملت به انشاءالله دا به تل وي اخري خبره استاد سید قطب دا مسکو وزلی دی کله چې جمال ناصر هغه ویوړ پیغام یې ویوړ د ملک فیصل پیغام جمال ناصر ته چې دا خوڅه کا نو جمال ناصر ویل چې ما ته خروشچوف ویل دي چې دا له چاره تیر کا چې څوپر مال چاره تیر کړه نه وزلای مې نه پلو تلغه پورې دا پیغام ما ته را نوړي استاد سید قطب دا د مسکو شهید دی دا د سری امپراتوري شهید دی دلته په اسلامي نړۍ کې چې شخصیتونه وزل کیږي دا لوی ابر قدرتونه ناولي لاس سونه او ناولی شخصیتونه په دې کې لاس لري زه په دې کې اتفاق کوم ان شاء الله افغانستان موږ به دینه صف مرسوس جوړو او دا به یو قوت به جوړو او د باطل په خلاف به یو سنگر جوړو او دا به صف مرسوسی دا به د اسلام خلای د اسلام دښمنان دی په دې پوسی چې دا په مرګونو باندې قضیه نکیږي دا ملت شخصیتونه لري سترګور لري رهبران لري مفکرین لري او په مرګونو باندې قضیه نه ختميږي نو مرګونو باندې به دا ملت نور ژوندې کیږي او دا ملت به ان شاء الله دا چمن معموري یا چمن معمور هوګه نغمه توحید سے والسلام علیکم.